شیوخ و علماء اخپل و استادان و مشران و مخیتا ازما و دردل او خبری که ولدگلوی بیده بیده وزید دوینا معذرت غارم دو وقت پا تقاضا او دو ملگر و دمین دو وجه نبا دو مذاکره پا تور و دودره حقیقی خبری شریکی کو تاستا معلوم دا چنن پا دنیا کی مسلمانان دیر مظلوم دی علماء دیر مظلوم دی پٹکی دیر مظلوم دی تو قرآن کریم عظیم الشان کتاب بے حرمتی سر مخ دے اقائی نامدار سردار دو جہان حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حرمت خطرے سر مخ دے پداسیو پڑاؤ کے اختیو پداسیو عظیم و خطرناک دور ندیریو کشرانیو زوانینیم دی لوی اسلاپم دا مخی لتنی دی من کمزورو تا دا وقت پا دی دی صبح کیگی پا چطری قبا اللہ زمن ندا خپل دین حفاظت اخلی دا دا وقت طالبانو تا ضرورت دی دا وقت زوانانو تا ضرورت دی دا وقت مجاہدینو تا ضرورت دی سمرہ دا خبگان خبرہ دا چیو بچے میں مکتب تزی سکول تزی تاو تنے کئی ترلے دا پین پٹنن دی ورہ غستے دے دے اے بی سی کتاب دیو تا پانزوس روپے باندیا غستے دے پا مینہ دیو لبوٹان پا لشکل سکول تا دی رخصت کر چستا دا غیق نہ پاچی گی مخی تزی ما شم دے نبالغ دے پوئی گی نا دے انگلیش اے بی سی کتابی وشلو تالا پی قار درلے دا خپل دزلوت تو پڑی وحلا پا مخ دیو تیو پاس ورکا او دا خبر دیو گا چی دا کتاب دیو لے وشلو دا پنزوس رکو پا کتاب پا ندوم را قار درزی او دا خبری پسولو مت منتم موجود دی اے دا اللہ بندگانو اے دا امت مسلم زوانانو قسم دا اللہ پا ذات ویم کا مبالغاویم ولی خبر نیاز ولی تاست دا معلوم ندا چی دا اللہ کتاب دا اللہ خبری دا اللہ عظیم شان کتاب قرآن کریم بی بگولو باندی او بیشتا دا غمی دا انگلیش کتاب جوڑ کرے دا ایو دیوالا و دا بل دیوالے ولی تا تا دے انگلشت کتاب پسیر دو باندی قار دے لے خود قرآن عزی مشتان پسیر دو باندی قار دے لرزی دا بھئی پہ خلاف دی چرتا مبارزاو نکڑا چرتا دے ٹوپک روانا دستا آن ٹوپک لری خبر دا جہاد لری خبر دا دا امریکیانو دا او ملدرو سرا مقابلہ کول لری خبر دا قسم دے ایو امرز دے رو جمد دنی ولی دا خبگانا سمرا دا خطرناک دور سر تیرے گو باگرام کے یو بندی ملگری میرا دا قصہ کولا منگے را ٹھول کو خوشا لہو چنن بچ ملگری آزاد کی سرے جامی را مستے وے او پلاسو تیمی اتکارے وے خوکی زاولانے وے یو پپل پسی تڑلی امانس کی دائرہ جوڑا کھا یو چو وقت رستا من خوبا دی خوشا لہو چھے یو چو ملگری با مزادی گی یو چو وقت رستا گیمتا با رستا امریکان زمان نے چاپی ہو اشارہ ہو کھویا کسانو تا گورے من چھے مخی تاو کتا یو دو امریکان روانو یو پرنگ سور امریکیو یو پرنگ تور امریکیو دی امریکان یهود رو سراو که تور و سپین دوارشتا لسون اشاعتا نیولیو خو چی کل از من منست را درنشو نو چی لاسی اوچت که پلاس که قرآن کریم نیولیو طول علماء نایست اور طول طلبان است مشرکانو تا قرآن کریم تا لاس لگول پاوی من دی
نیواله او ملګری مې کیسه کوله او قران چې اوچت کا زما په ژبه باندې زلزلہ راغله او بیا نور صبر ونه شو او یا قران یې لکه د انګلیش کتاب په شان نیولې او زما مسته را گذار کا او بیا په قربان شو کا چې امریکایي جنکې روانه وته من خو زولنه وو زمون خو لاسونه بند وو زمون خو پښې زولنه وې قسم د الله په ذات یې قربان یې پرې وکړو موږ چیغي وو د الله نه سوا د الله نه سوا نور زمون د فریاد اورېدونکی بل څوک نه وو هغه کله قرآن کریم یو ته وویلې او کله بل ته وویلې قرآن کریم یې زخمي کړ وی شو کو او بیا راواخېسته زمون چیغې چې ملګري زوب شو قرآن کریم یې راغسته دی بے من پزور متوجہ بے بسارے رات ٹوپا کے امپوری نے ولید اور اتوئے چھو تو گورے ترجمان پزریا من ابوی تا چا کتل او چانہ کتل تو قران کریم زخمی زخمی قران چتا بلا تا قیامت پرز دے شفاعت تا منرے تاید الحمدنا تا و الناس پر قران و نہ دے اس دادی کا بند دے خود عمل دے پیو کو ولدی پای زرمی نہ ویتین قربت قرآن دا شفاعت تا منو نارے قسم دے وی قرآن رو آغست ستاسو مخا دے حیائی علماء ناستی اگا خبری چی بالمشاہده لی دلی دی وی دو قسم بات رومنو یو کی با بندیانو تقاضا پورا گولو بلکی با امریکیانو دے زالیمانو اگا قرآن اگا باتروم تا ورنولو چی پکم کی من حاجت قضای پورا گو اگا باتروم تا ورگزار کو نیوڈن تا ورگزار کو چی پکم کی امریکیانو قضای حاجت پورا گو فدی قران کریم دفاع پتا او ما من لازم ده کنه دا اکثر خلق وای جهاد نه ده پر زیان جهاد به کله پر زیان کی چې قران می دی په ګولو وشتل کی او ته خپل بچو سره خاندې ولا ما می دی په جنونو کې لوڅوي پتان دی دا وای جامین وي ته خپل بچو سره خاندې او پتا دی جهاد ته پر زیان کی او ګدا خبر نه وایم یو خبر وایم نن چې دا مجمع جوړا ده نن چې د علماء په صبر د پټک بټ پټ کې محفوظ دي نن چې تا د درس او تدریس کیږي نن ته شتا خانقا آباد ده قسم دې د مجاهدینو وجه ده که چېرته د مجاهدین نه وای که چېرته د طالبان نه وای زما او شتا په کور کې به امریکایان ګرځېدلې زما او شتا د کور واک به د امریکایانو سره وای سینه چون شوه یو باندې ما یو یتیم به بچیم به خاله راله ما ته